په مطلقه توګه ردیږي. څه معنا چې ردېدو سه هدف دا دی چې دغه ساحې ته ډاټا انتقال شوی دی، یعنی هغه ویلیو چې رامنځته شوی ده هغه په دغه مابینځي ساحه کې د اکسپټنس نشته، په دغه د ریجکټ په ساحه کې قرار لري. دا هم د ریجکټ ساحه ده، یا به هغه ویلیو مثبت وي او یا به منفي وي، خو په دغه دوو ساحو کې قرار لري. د دې څه وروسته دوهم کنډیشن یې که چیرې موږ او تاسې ولیکو، که چیرې د سټاټسټکس ویلیو هغه چې د ټیسټ له لوري راایستل کیږي لویه وختله تر الفا ویلیو چې موږ او تاسې په سټاټسټکس کې معمولا 0.05 هغه د 2 سټانډرډ ډیوییشن ډاټا نیسو مثبت او ماینس، نو د هغه لپاره به موږ او تاسې په دې ځای کې وایي چې ډیسیژن به واخیستل سي retain the null په صفري فرضیه کې چې ارسل لیکلی وي هغه بل اخره قبول سي. که په دې ځای کې شکل موږ رسم کو ورته وګورو نو زموږ او تاسې هغه د اکسپټنس ساحه خو یوازې او دغه و، او دا زموږ او تاسې د ریجکټ ساحه و، دا ریجکټ دی یا د رد دی، او دا زموږ او تاسې د قبلولو ساحه د صفري فرضیو په عین صورت سره دا ځای دغه رقم حالت که رامنځته شو چې د یو ازمایښت هغه کم قیمت که در الفا ویلیو لوی وختي نو موږ به ورته وایو چې هغه صفري فرضیه کې چې هره جمله لیکل شوې ده هغه بالاخره قبلیږي. د مثال په توګه چیرې موږ په صفري فرضیه لیکلې وه چې د مبلین د زیات استعمال له وجې د موټر انجن کې هیڅ خرابوالی نه رامنځته کیږي، نو دا به قبوله سي بالاخره. په هغه صورت کې که چیرې د سټاټسټکس ویلیو چې د ټیسټ له لوري راایستل شوی وي هغه تر الفا تر ویلیو لویه وخیږي. دا موږ او تاسو ته د سټاټسټکس ویلیو راته وایي. یو شی چې بل ډیر اساس دی چې موږ او تاسو پر هغه باندې خبرې وکړو، په ورته ازمایښتونو کې یو شی چې ډیر باندې تمرکز کیږي هغه ایررز دی. دلته که چیرې موږ یاداښت کړو ټایپس اف ایررز دا هغه ایررز یا غلطۍ دي چې په هایپوتیسس ټیسټینګ یا د فرضیې په ازمایښت کې د څېړونکي څخه د بعضو ډاټاو د نه سم تحلیل له وجې رامنځته کیږي. دا ایررز په صورت عموم کې دوه ډوله دي، یو ته ویل کیږي ټایپ 1 ایرر، بل ته ویل کیږي ټایپ 2 ایرر. دا دوه ډوله دي. ټایپ 1 ایرر که چیرې موږ او تاسې خبرې ورباندې وکړو هم به ډېر ښه واضح سي. دلته به زه ولیکم دا داسې حالت دی کله چې یو ریسرچر، په دې ځای کې به زه قرار ورباندې ولاړ سم چې تاسې ورباندې پوه سئ، کله چې یو ریسرچر یا یو څېړونکی یو فرضیه له ځان لپاره جوړه کړې واوسي او اړونده فرضیه قبول کړي، یعنی صفري فرضیه صحیح وبولي وای دا صحیح ده، حالانکه چې دا باید رد شوی وای نه قبله شوی وای، و دا حالت ټایپ 1 ایرر وای. یو ځل بیا که چیرې تمرکز ورباندې وکړم، څېړونکی راولاړېږي یو صفري فرضیه لیکلې ده، مثلا وایي چې د اویل زیاتوب چې دی هغه د انجن خرابوالی رامنځته کوي، مثلا داسې یو فرضیه لیکلې ده. صفري فرضیه د دې دا ده چې رابطه نه لري، یعنی دغه جمله رااخلي چې صفري فرضیه لیکي چې د اویل د غوړي زیاتوالی د انجن خرابوالی نه رامنځته کوي. که چیرې څېړونکی راولاړ شو دا فرضیه چې اصلا ځواب کې صحیح راوختل باید دا قبله شوی وای، مګر هغه د راولاړ قبول یې کړل، البته دا باید رد شوی وای، یعنی کینسل شوی وای، ارتباط لري. که چیرې غوړي ډېر استعمال سي رښتیا هم انجن خرابوي، بجای د دې چې که چیرې داسې شکل اختیار کړ چې دا قبول کړ دا صفري فرضیه، یعنی ارتباط نه لري، د ډېر زیات غوړو هیڅ تاثیرات پر انجن د خرابوالي نشته، دا کوم ډول غلطي رامنځته کړه؟ ټایپ 1 ایرر غلطي رامنځته کړه. ټایپ 2 ډول ایرر بیا د دې برعکس دی، که چیرې صفري فرضیه رد شوې وي یا فالز وي، یعنی هغه غلطه وي، حالانکه چې هغه باید قبله شوی وای. دلته به زه ورته ولیکم ریټین قبله شوی وای. دا حالت چې رامنځته شو دې ته وایي دوهم ډول د ازمایښت غلطي یا ټایپ 2 ایرر چې ورته وایي. یعنی په دې کې بیا څېړونکی راولاړېږي، مثلا صفري فرضیه دلته لیکل شوې ده oil and
engine breakdown has no connection. مثلا یو جمله ولیکل چې د غوړي او انجن په منځ کې د خرابوالي هیڅ کنیکشن نشته، دا زما صفري فرضیه جوړه ده. څېړونکی راولاړېږي نوموړی ردوي، وایي دا ریجکټ شول. هلته په کوم اساس کې دا کار کېږي چې کله د ټیسټ ډاټا راوځي دا ریجکټ، مګر هغه داسې حالت رامنځته سوی و چې په هغه ځای کې د سټاټسټیکس ویالیو چې ده هغه لویه ده تر الفا ویالیو، هلته یې ویالیو لوړه راختلې ده. داسې حالت کې خو باید فیصله دا وسي چې نوموړی فرضیه قبول سي، یعنی سره کوم چې دا شی لیکل سوی دی دا قبول سي. ولې یې ونه کړه، هغه ریجکټ وکړه، نو دا کوم ډول غلطي رامنځته کړه؟ ټایپ 2 غلطي رامنځته کړه. د دې د حل لارې لپاره به کوم تخنیک په کار اچول کېږي؟ نو یو ټیبل به جوړېږي، هغه ټیبل ته په کتلو سره به اتومات سر په خلاصوي. مثلا که چیرې دا پر دوو ځایه داسې تقسیم سي، دلته که چیرې زه ولیکمه H0 یعنې هغه ټرو دی، او دلته لیکم نو افیکټ هېڅ تاثیر نشته، په دې ځای کې هم H لیکم فالز لیکمه، او دلته لیکمه افیکټ سته، اثر سته، په دې ځای کې لیکم ریجکټ H0، او په دې ځای کې لیکم ریټین H0. ټایپ 1 ایرر چې دی موږ ورته ویلي وه چې صفري فرضیه یې قبول کړې وي حالانکه چې هغه باید رد سوی وای، نو موږ ورته وایو چې دا کوم ډول غلطي وکړه؟ ټایپ 1 ډول غلطي وکړه. حل لارې څنګه ده؟ څنګه به بیرته دا غلطي اصلاح کوي؟ په داسې حالت کې چې دغه صفري فرضیه باید بیرته قبول کړي، ځکه حقیقي سوی ده، نو چې قبولي یې باید دې ته راسي. نو ډیسیژن کورکټ په دې ځای کې دی، ډیسیژن کورکټ هغه فرضیه بیرته قبلوي نل صفري فرضیه، نو جواب صحیح راولي. ټایپ 2 ایرر چې دی هغه کې بیا صفري فرضیه قبول کړې ده، که چیرې دلته راسي صفري فرضیه قبول کړې ده، ټایپ 2 ایرر دی، مګر حالانکه هغه باید رد سوی وای. په دې ترتیب سره نه یو ځل وبخښئ بیا تکرار کوم چونکې دا یو لږ سره مغلق دی. صفري فرضیه رد سوی ده حالانکه هغه باید قبل سوی وای، په دې ترتیب سره به وایس لوړ کالم چې تاسو تشریح کوي په دې به وایس چې صفري فرضیه رد کړې ده حالانکه هغه باید قبل سوی وای، نو دوهم ډول غلطي وکړه. که غواړئ د غلطي اصلاح کړي ریسرچر وروسته د ډاټا په صحیح استعمال سره یا په صحیح ځای لګولو سره، نو همدغه صفري فرضیه چې رد سوی ده دا باید بالکل رد سي، نه دا چې قبول سوی ده. نو ډیسیژن یې د دې په دې ځای کې ډیسیژن کورکټ په دې ځای کې قرار لري. نو دا ترتیب سره موږ او تاسو کولای سو غلطي اصلاح کړو، یا کوم غلطي چې په دې ځای کې راځي هغه په دې ترتیب سره برابر کړو. یو بل شی چې موږ او تاسو هم په هایپوتیسس ټیسټینګ کې وای هغه ډایرکشنز دي. ډایرکشن څه ته وای؟ دوه ډوله ډایرکشنز ته، وان ټیل دی چونکې دا ډېر غټه مسله ده په دې کې چې خبرې باندې کېږي، او ټو ټیل دی. وان ټیل څخه هدف دا دی که چیرې موږ بیا هغه د نارمل منحني په نظر کې وساتو، یوازې او یوازې یو جهت که چیرې په نظر کې ساتل کېږي، دغه ډاټا په نظر کې ساتي او دا ټول نسته پکښې کې اګنور کېږي، دا وان ټیل ټیسټ پر ورباندې اپلای کېږي. ټو ټیل څخه هدف دا دی چې د دواړو جهتونو ډاټا په نظر کې ساتل کېږي. دا داسې یو مثالونه موږ ورکولی سو چې کله په یو مثال کې یو ډاټا ورکول سوي هغه بالاخره د ډېرېدو په حال کې وي چې خپله په مثال کې واضح کړي چې دا ډېرېږي، نو چې داسې یو جهت یې ورته اختیار کړ بیا دا د منفي حالت یا د کمیدو حالت په نظر کې نه ساتي، یا داسې وایي چې هغه کمیږي بیا مثبت اړخ نه نیسي، هغه د منفي اړخ نیسي، دا نیسي او دا بل نه نیسي. ټو ټیل ټیسټ بیا دې ته وایي چې دغه جهت ناڅرګنده وي، انون وي، نو بیا دواړه د منحني خواوې په نظر کې نیول کېږي.